بله دوستانو په دغه ویډیو کې موږ تاسو ته وښیو چې اوس تاسو کولی سئ دغه کوم ګوګل ټرانسلیټ چې دی دا په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړئ او بغیر د انټرنیټ څخه تاسو هر ډول پښتو جمله و انګلیسي ته یا هم انګلیسي جمله و پښتو ته اړوی سئ بغیر له انټرنیټ، یعنې انټرنیټ ته ضرورت نشته، چې دا ډېر د خوشحالۍ خبر دی دوستانو، ځکه چې ډېر دوستان داسې ځینې مشکلات لري یا انګلیسي کې چې غواړي پښتو ته ټرانسلیټ کړي نو دی د انټرنیټ هم لاسرسی نه لري. نو اوس دغه ایپ چې دی دا بغیر له انټرنیټه تاسو یوز کولی سئ. ډېر ښکلی ایپ دی، زه به تاسو ته مکمله وښیم، دې تاسو لیدلی سئ. که چیرې ستاسو په موبایل کې دا کار نه کوي تاسو به دغه انګلیسي او دغه پښتو ژبه په خپل لومړي سر کې په انټرنیټ کې ډاونلوډ کړې وي. نو دلته تاسو لیدلی سئ چې اوس زما انټرنیټ کنکشن نشته، تاسو دلته راښکته کړم دا دوستانو، نه مې هم وائی فای کنیکټ کړی دی او نه مې هم ډیټا ورته راخلاص کړې ده، چې اوس هر ډول جمله تاسو ورکړئ کولی سئ چې په ډېرې اسانۍ سره انګلیسي ته یا پښتو ته ترجمه کړئ. د مثال د خبرې زه به دلته تاسو ته یو جمله ورته ولیکم. بخښنې سره دوستان دلته به زه راسم، دا ما انګلیسي کې دا داسې تاسو لیدلی سئ وینئ I where do you live، ته ما پښتو ورکړه او د انګلیسي ته ما واړوئ. نو ډېره اسانه طریقه ده چې تاسو کولی سئ دا به لومړی سر کې دلته تاسو پښتو او انګلیش په تاسو ډاونلوډ کړی وي، فارسي ته هم کولی سئ. نو یعنې اوس د دې نوې خبره چې شته دا ده چې تاسو اوس بغیر له انټرنیټ ته یوز کولی سئ، د دې څخه هر ډول کار اخیستلی سئ. تاسو دلته یو انګلیسي متن پیدا کړم او هغه به تاسو ته دی ټرانسلیټ کړي. دا دوستانو تاسو لیدلی سئ چې دا دی څنګه درته ټرانسلیټ کوي، تاسو صبر ورته وکړئ. وینه دا ټوله ټرانسلیټ کوي، پښتو الفا داسې غږونه لري چې وینه. نو دا داسې نورو خبرونو لپاره زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ. تمه ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي دوستانو او ویډیو هم در سره لایک کړئ. الله مو سپارم.